الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. ړوند او لیدونکی برابر ندي، نه تیارې او رڼا یو شانته دي، نه یخ سیوری او تود لمر یو شانته دي، او نه ژوندي او مړي سره مساوي دي. د الله چې چاته خوښه شي ور اوروي. خو ای پیغمبره، ته هغه خلک نشي اورولی چې په هدیرو کې ښخ شوي دي. إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. ته خو فقط یو خبردارونکی، مونږ ته له حق سره لیږلی، زیری ورکوونکی او ویرونکی، او هیڅ کوم امت داسې نه دی تیر شوی چې هغه ته کوم ویرونکی نه وي راغلی. وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير. اوس که دغه خلک ته دروغجن ګڼي، نو له دوی نه مخکې تیرو شوو خلکو هم د دروغو نسبتونه کړي دي. هغو ته د هغو پیغمبران له څرګندو دلیلونو او صحیفو او روښانه هدایاتو ورکوونکي کتاب سره راغلي وو. ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. بیا کوم خلکو چې ونه مانه، ما هغوی ونیول، وګوره چې زما سزا څومره سخته وه. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. آیا ته نه وینې چې الله له آسمانه اوبه روي او بیا د هغو په وسیله موږ راز راز میوې راباسو چې مختلف رنګونه وي. په غرونو کې سپینې او سرې لارې پیدا کړي چې بیلابیل رنګونه لري او تور کمرونه یې پیدا کړي. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. او په همدې ډول د انسانانو او ځناورو او څارویو رنګونه هم مختلف دي. حقیقت دا دی چې د الله له بندګانو نه یوازې عالمان له هغه نه ویریږي. بېشکه الله برلاسی او بخونکی دی. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. کوم کسان چې د الله کتاب لولي او لمونځ قایموي او څه چې موږ هغو ته روزي ورکړې ده له هغې نه په ښکاره او پټه د خدای په لاره کې لګښت کوي، په یقیني ډول هغوی د داسې یوې سوداګرۍ هیلهمند دي چې په هغې کې به هیڅکله زیان نه وي. په دغې سوداګرۍ کې هغوی خپل هر څه د دې لپاره ورکړي دي تر څو چې الله د هغو اجر په پوره توګه هغوی ته ورکړي او له خپلې پیرزوینې څخه لا زیاته ور په برخه کړي. بېشکه الله بخشش کوونکی او قدردان دی.